بس دغه لك دغه تكيرا. السلام عليكم غانو كتنكو پروگرام ابھی جاری ہے پروگرام ابھی تک نہیں ہو گیا سادہ گلو اس نمکین پخوم نلم کی خا پلم کی دلری نمکین پخی اسے نے کہ خانجی ہر سو سو جوڑ والی الگ او سادہ گلو کرے نہ نہ لان دے خانجی ہر کے لم پروتے اس نے کہ وہ ہر پاس کے ہاں نو سن مرڈرو اسے نے جڑا وہ سارا نہ جائے لا نے شوڑے نہ قیمت کو ہم روڑے دا تو تشت پکی لما نہ چوج دیو راو کر لیو پکا چوڑے آو ولا کا اوگا اوگا او گیم اور وہ دو فاں آو اوگا کم دا لگا دا یو کس دور تڑالی اخوی اخپل زان پیجی نی وی بی غیرت دا غیرت خبری ناو اخپل مطلب کدی عزت خبری ناو ری تبی سمی ترکا کدی بس غلی رزیلان دا نسیت خبری ناو ری او چی پخلوی مسلمان الان دی گورا منافق تر قیامت خبری ناو ری ازا منتاز با بیادمین الاسور نکم دا وسنی خوری دا محبت خبری ناو ری واو واو ارشاد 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 اه یکا دا اخوی دیر اخو تپوک را یاد گل دان علم تپوک ہونو دی گل خان تو سو گورا شیرو دا شیر دی زمون پر وایجونو کې راته ډیر منافقان شتا آر چا په کې دی په دونه دونه غټ غټی ګری دی والله چې بس یو بل را پی وای نو یو خبره مې وره کنه ستانیت سپاری کنه نو سخره دغه خبره را دا وی مثال دا شمشته دی او زمون مثال دا زمری دی دا دی سوی کنا سماشا پل بمات کی نو دا چې شرما خو یې کو دا نه دا ما یې هغه ته په دوه کسان را باندې کار ته لیږو دا کېدو خیر ته خیر مې کېدا ایا کټولې شیشی دی دې خوان چې شرا اخوان چې شرا غړې ته غې هغه دې من په خیر مې سره به اخی ها وای اخیا دا وګړې چې نه چې ګوډل تر دې کې کی دي ښا such a fucking hole. I love it. I know she like it for it.
داسې داسې کورونه جوړیږي چې حیران بشې دومره لگژری لگژری چې د هغې هغه پانوسونو ته وګورئ یو یو پانوس یې تقریبا د اتو کورونو پورې او بیا لاندې وګورئ چې دوی سره ګاډي کم ګاډي دي لاندې راشه وګوره دا وګوره هغه لاندې ګاډي د ګازو کار هغه ون نمبر یې چې دی د ده نمبر صرف دې ځای نه پرې نه لږ راځوم کا چې صحیح راشي هغه ون نمبر د دې په 35 میلیون باندې صرف دا ون نمبر ملو شوی دی 35 میلیون درهم ښه پاکستانی نه 35 میلیون درهم نو چې دوی به په کور باندې څونه خرچې کوي ته خدای بیخ وباسه سماشا پلبه مات کې ښه یارانو دوستانو دا د دوی دي باتونونه ل کا څه کوې په کې هسې مې خپل رنګ ته کته جوړي د شیشه کې ښایسته ښکاره نو که نه زه ښایسته یم نه دا د شیشه لکه ښایسته ده نور خاصې د شاړو میلو وي ته په باتروم کې څه کوې مړه چې ما دې ته کتلې دا کورته کوې دا سرو دي خبر شما گاڑی واغستو او لیسنس دې واغستو مبارک شه مبارک شه دواړه دې مبارک شه ډیره مننه جی لیسنس دې واغستو داسې کار دی یارانو دوستانو په دوبی کې خلک په کلونو باندې لایسنس ته پاره اپلایګانې کړي په لکونو روپۍ باندې خرچ کړي خو چا ته لایسنس نه میلاویږي او ما ته په 3 دن کې په دوبی کې صرف د ګاډي لایسنس ډایرکټ میلاو شو د لایسنس د مبال نیم را نه کي نه دا ولې څه کې نیمېږي څه ولې دا ګاډی چې دې نیم را وستې نه مړه ګاډی خو چت پې نشته خو یارانو دا وګوره دې ته وایي تسجیله دا ګاډی لا اوس نمبر پلیټ په اوتو زه په خپل نوم باندې دا لګوم او دننه ګاډی مو ګوره چې کم ګاډی راته ملو شو دا ټول ستاسو یارانو دوستانو دعاګانې دي الله پاکم خوشاله او آباد ساته ته چاره قسطه تماشا پل به مات کی خټه ده السلام علیکم ګرانو کتونکو ګرانو مینوالو څنګه یې ښه یې ټیک ټاک یې په پښتنو کې په دوبی کې زړومبنی شخص یم چې ما ته صرف په 50 ورځو کې ډایرکټ د دوبی د ګاډي د لایسنس میلو شو په 5 دن کې خلکو لکونه ورکړي وي په کلونو کلونو د دوبی لایسنس نه میلاویږي د ګاډي ما ته صرف 5 دن کې پړومبنی ټرای باندې ستاسو ګل خان ته لایسنس میلو شو او ډایرکټ مې یارانو دا وګوره یې ته وایي تسجیل دا ګاډیو زه په خپل نوم کوم او دا یو ګاډی مې ځان له واغېشته دا دې څه وایي یارانو دوستانو دا ستاسو دعاګانې دي په دوبی کې ما باندې دا خطرناک ګاډی ورته وګوره چت مت ما ویسیم پاکستان کې راسره چتونو والی ګاډی ډېر دي نو ما یې دا په غیر چته به مې پکې واغېشته صحیح ده ډېره مننه الله بابا ساته السلام علیکم خبره کې راځانګي صبح کاری ما ته پلار وی کنه یلته وی
په شارجه کې نری الله خب دکان ته ورته موبایل وی کی پښتانه وی ولی مګ د پښتانه به وسه پښتانه کنا چې څه کسٹمر دی مارا دې کوټه غړی کړه لاړم خبره ور خبره ور ما پیته نه غواړم لري کې نه ویلې کنا او دا ته چې کوم موبایل دې پکاري ځوان مشماره او خسته شم موبایل کوم تازه تازه می کویدن کړی لرم هغه څنګه غواړم ته وی ما ته په ویډیو کار باندې خبرې کې نه نو کول اعظم ته نه خنځو چې کار به ته ونګی کنا نو تا او ته هم روشندان دی باندې ملي را خو باندې کړه دا موبایل دا کوم یاره غره وړه مو دا سره راه دا دا الی وندې او د دې قیمت دوله سو درهم دا ما خو ټوله تنخاته سواله دغه دانه مالته ګلکاری کوم وای نه مې له کنه تا ته مې چوک ککنه دا شون دي لګي غني کا دا خبره کوم دا کای پښتنو دکان ته غي دا تا بیا محترم وکم یو له سو د شوي ګورم چا ته فریدون خو تا ته فری خو دي دا ستاسې دا مې نه کې نه کا ما ستانو مورې دې دې والله وی ته دې خسړی په لیبرانو باندې ویړه خو پکې دل روپے دی را سرا کوچه کنه کاکو څه خبره کوم ته ولا کټینګ لري ها ها پس هغه ورګي نه دې تاسو جوړه دې بلې خزې څه خبره کومه شاله مو بلې پک پرڅ کړه دانګه مو ما کولا له دې را دې شین کډاله ما ولې شلم دی خو له واپس شاله شاله لا سونه دې کنه زار شم دې کار دې تکي نه نه سره کومه السلام علیکم السلام علیکم سلام بخیر دا موبایل می خوښ نه بل را کې ما ولی څه چل دی پکې خدي می وی د دې رنگ ټول دی ها ها نو شپین ما کوم خیر مو ته نه کړی نه دا دې سره د بنجاري دکان زاس کو خو هغه یو پرسی چکی ابه به دا خبر ما کوم کوي دا الرحب سنټر دی پدې که هغه ځکه دوباره مونږ چنج کو رو ته خپکی ګم ها دا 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 کله نشه ها مونږ به موبایل به بدلو ایا تاسو ما سره ایدا ټول شونډې کړې کوچی نیولې خو خبره کوي نه راځنګې خلاله کېنا خیر دی دې دې ما سره ډېر کار نه دی یو موبایل نه چې شي په پوری دا موبایل نه دی السلام علیکم وعلیکم السلام به خیر هری ها یار موبایل کې دې مال په دې پیټې ورا کې یار هی صحیح ده ها دا بلګه سوقو څه مسله ده پکې پته نه لري ما دینه تا خبرې کولې دا غي نیکمل شوې تلوي خپل پورې ورځ خبرې نه کوم اخه ها دا ورګو لیس مسله چې دا له حساب شپ ته دلته او پسې پیسې مو پس کوم دا خبرې چې لې وکړا تا ولا خپل حالې را کې دا نه کا دلته خیر زه را ده پر معنی کې ها ها دا ولا دا الله مهرباني والله نه کتا په شان چړې ما نه لري پرې ډوبه کې خلې دې پکاري راځه د شپ ته راځه ایدا کوم موبایل بکاري څنګه لري بکاري چکر را لګوم دغه دغه باندې نشته خا دل جام باندې نو خو خيږي واپس تر ازي یار کی شک شوبې واپس تر ازي ها دا د سې دکان دی لا مې باندې خا ته ما پکې سره ده نه په نو مې راټو دکان پخته انا زه زنم پخ ته کومه لو خان نه راو شته مکین او ای عزت دن باندې نو دا یې اوس نه دی خو خو خدانګا غټه خلي خلي پیسې د شو غالي څه؟ کته نه بارو غالي؟ پیټې پرډې وي. ها. یا موبایل می کوټې وي مامي. ګډام په خیرات کې مو نه راکړو. وړیا؟ موزه. ټیکې. موزه باقي. هې. موزه کوي. اوبره هغه نیک تیرې خټړې دی ګور نه وشي. الله کار اٹھای به خره بیا د صد کا. یا یې کله کاږه شاځه کې ولې او فلیټ هم واره